زه د دې حق نه لرم چې تقاعد شم. اوس تاسې ماتې وروستی فرصت نه شي راکولی. آخر ولې زموږ په وړاندې ستا خاطر ډېر دی، دا خو امکان نه لري چې موږ ستا کړي خدمتونه هېر کړو. خو نړۍ تغییر کوي. زه یوازې یو وروستی فرصت غواړم. وروستی فرصت کله دې نه دې ګټه وانخیسته، نو بل ځل ته چې دلته راغلې له دې ځای نه ژوندی نه شي وتلی. اندېښنه مه کوئ، زه له تاسې سره ژمنه کوم. څه کولای شئ چې لاړ شئ؟ که پاتې شو ډېر به ښه وي مشاور صاحب، په دروازه کې په تمه کیږو. سمه ده، بیا د شپې لاړ شئ. ګورو به ښاغلیه. پلاره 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 پلاره، لورې پته راغله. لورې پلار دې له روغتون نه راغلی. وګوره اوس یې هم لاس تړلی دی. سمه ده، ستونزه نشته. ښیي خیم ګرانې، کومه جدي خبره نشته. نقشه ده، زه بخښنه غواړم. مهمه نه ده جرا ده، له هر ډول حالاتو سره مخ کیږو. مهمه دا وعده همداسې نه ده؟ که کومه معمولي تېروتنه دې وکړه وژنې دې خبر اوسه. هو، داسې یو کار باید وکړي چې د هغوی خوله بنده شي. ما دې هر څه په اړه فکر کړی. آقا د ټاکنو د کمپاین بسونه چې دي کنه ملګرو، کله هغوی نه یاوي با چاودنه وکړي څنګه به وي؟ مطلب خوند اخیستل. ځانګړې ډله به څنګه شي؟ د څه شي ډله؟ ډله له کومه شوه؟ ښکاره ده چې ته له وروستي حالت نه خبر نه یې. نقشه ده، د مشاور کار خراب شو، ځانګړې ډلې هغه وژغوره. مشاور هم غواړي چې ځانګړې ډله بیرته رسمي کړي. ګوره دا هیڅ ښه کار ونه شو. که ځانګړې ډله بیرته رسمي شي ته هغه کار نشي کولی. داسې چې ده، نو باید موږ دا کار په یو بل ډول ترسره کړو ملګرو. هغه مشاور باید مړ شي. شهناز، دا چې زما وروستی فرصت دی، د دې کتاب هم وروستی فرصت دی. کیدای شي چې له هغه سره یو بل کس ملګرتیا وکړي. په ذهن کې دې څوک ګرځي؟ زمونږ لستونې نه تېر نه شول. ومې ویل وږي شوي به اوسئ. په زحمت شوی، موږ یوه چاره کوله. داسې نه شي کېدلی، هسې نه په دې سړه هوا کې ولاړ یئ. درموشه، ډېره مننه کوم خواږې. کله چې خواړه مو خوړل، ګیلاسونه هم دلته پرېږدئ، زه یې بیا وړم. درموشه، ژوندی اوسئ. ژوندی اوسئ. مننه. راځه ګرانې. انا ورونا هزار مشا ژوند دی اوسې. یو مړی خو دې بیچاره ته هم ورکوې وروره. درې ورځې کېږي یو مړی م هم نه ده خوړلی. واخله وروره، ژوند دی اوسې ورور جانه. ا
اندېښنه مه کوه شکولې، زه له اړوندو کسانو سره خبرې کوم. سبا ته وخت لرم، ټول به بېرته خپلې دندې ته وګرځئ. نه نه، اړتیا نشته چې تاسې څه وکړئ، زه خپله مسله حلوم. څه ته چې اړتیا شوه زه یې خپله ترسره کوم. دا چې زه نن له خپلې کورنۍ سره یو ځای یم ستاسې له برکته ده. زر کوه اوس نو لاړ شه. اورورا ګران اورورا، که داسې لږ زره نور هم وي ورورا، ډېر خوند به وکړي. خیر ده، زیاته مه کوه، زه لاړ شه. خیر ده ورورا، لږ نور هم. زه په مخه دې ښه ښه شپه ولرې. یوه شیبه یوه شیبه، ته ولې په ما داسې غوسه کېږې ګرانه؟ موږ په چا نه غوسه کېږو، خواړه دې وخوړل، ځه نور له دې ځایه لاړ شه. زه ما هیڅوک نه شي شړلای، هیڅوک مه نه شړلای. صبر وکړه، څه کوې؟ بلې بلې مشاور صاحب، څه شوي؟ خیرات دی؟ څه وشول؟ اړیکه نه ده پرې کښې شوې. خو بلی عائشه ګولې، کسان راغلي. څنګه مشاور صاحب؟ لږ مخکې کسانو د دروازې ساتونکي ووژل. دننه راځي عائشه ګولې. زر ځانونه پټ کړئ، موږ حرکت کوو. خیر دی، پام کوئ. څه خبره ده؟ څوک یې وژل؟ پوه نه شوم. بیړه وکړئ. خیر دی، بیړه وکړئ. څه خبره ده؟ کومه ستونزه ده؟ خدای دې ووهي. حمیده، د باندې څوک دي؟ ووایه څه خبره ده. راغله، موږ باید ځانونه. څوک راغلي حمیده؟ یو څه ووایه. پلاره څه خبره ده؟ مه ډارېږه لورې، پلار دې هم دلته دی. زه چې دلته اوسم څوک زیان نه شي رسولی. پورته پورته ځو. سنګل، ته پولیس ته خبر ورکړه، زه هم دروازه بندوم. بلې هیله، کوم ځای یوه ډله راولېږئ؟ زمون کور ته کسان راغلي، ساتونکي وژل. هیله کوم ځای راشئ. مه ډارېږه، سمه ده. پلار جانه ووایه، هغوی موږ ته زیان رسوي. زیان نشي رسولی، هیڅ هم نشي کولی. خیر که شیشې یې ماته کړې، دننه راځي. خواړه یې دار کړی دی. د خواړو ته وګوره. بیکې ته به څه کوې؟ وږی شوی یم، لږ خواړه خورم. ته یې غم وخوره، هسې نه پورته پوړکې دي. وږیا زر یوه عاجله ډله ولېږئ، تر ټولو نږدې ډله دې زر لاړه شي. پولیس دې ولېږل؟ هو، عاطفه نور هم تېر شه، باید زر ځان ورسوو. سمه ده، انشاءالله ورسېږو. څه کوو حمیده؟ صبر وکړه، څه کوې؟ موږ باید هغوی بوخت کړو. وسله مې چیرته ده؟ هغه بله کوټه کې پر اوک کې ده. خدای دې خیر کړي، زه باید هغه راواخلم. پلاره خیر دی؟ موږ خیر دی، مزه خیر دی. زه باید خپله وسله راواخلم لورې، کنه نو درته به راشي. پوه شوې؟ موږ به پرېږده پلاره. زر بېرته راځم لورې، سمه ده؟ اوس به ته ارامه اوسه. زه زر بېرته راځم، سمه ده؟ سترګې دې پټې کړه. زر کوه حمیده، هغوی دننه راغلي. خیر دی، مه وځه، وروسته به پولیس دلته راورسېږي. مزه، موږ نه پوهېږو چې هغوی څو کسان دي. ته په دینیز پام کوه. کله چې دروازه مې درې ځلې ووهله، خلاصه یې کړه. سمه ده، سمه ده، پام کوه.
خیر کې هغه چیرته ده؟ مورې مه ډارېږه، پلار دې دی. حمیده حمیده ته یې؟ مورې پلار مې وویل چې دروازه درې ځلې ووهم. درې ځلې یې وویل که دوه ځلې؟ درې ځلې یې وویل. حمیده حمیده ته یې؟ ته دې المارۍ ته دننه شه لورې. ګوره په ما چې هر څه وشول ته خپل غږ مه وباسه، سمه ده؟ سمه ده. زیان مرسوا زاری در تکوام هیله کوام امونگ تزیان مرسوا. نا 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 خدای دی تاسی وحی او بخه. ورورا ورورا خیرت دی؟ موټر خراب شوی، لاره بنده ده ښاغلیه. هسې نه هم زه پوهېدم چې یوه ستونزه به پیدا کېږي. سونګو سترګې دې خلاصې که سونګو. سونګو سونګو له تا سره یې ولې داسې وکړل ګرانې؟ سونګو سونګو وسله دې وغورځوه وغورځوه، پاڅېږه. دا چې څوک یې نه پوهېږم، خو پایله دې رارسېدلې ده. هېڅکله هم نه شي ژغورېدلی، په دې خو پوهېږې که نه؟ ډېره لاره پاتې؟ نه، لږه لاره پاتې. کیڼ لوري ته وګرځه. نور څومره لاره پاتې؟ دادی ورسېدو، فقط لاره ما بنده کړې وه. یوازې مې وخړه.
ډېر خوندي وکړه. ډېر خوندي وکړه. یو خبر مو ترلاسه که د برید خبر ښکاره ده ښکاره ده راځئ راځئ زمونږ سپي په ګاونډیانو برید کړی و موږ ته یې مشاور وویل تاسې د هغه لپاره راغلي یاي خو ناوخته راورسېدی ملګرو مونږ هغه وواژه داسې مو وواژه گورا سب می خرابیگی باید زرو وزو نکیگی جلی ورکه دا جلی وز پریک دا آکی فایشا گل دوی راغلال سو هم دلتا دی وز با کورتا را دن نشین خود جلی زما سی رولی دا ور پسی ما گر زوارا جلی دا تو نشکوالای حسی نو وقت نل رو زرکو چیزو زرکوا زرکوا چې ناوخته ورسېدو پولیس هم راغلي دي بله چاره نشته شګلې شهید شوی له بده مرغه ده مشاور صاحب مشاور صاحب مشاور صاحب چیرته یې عکیفا پورته پورت وحشیانو سنگل میرے منی نا وقت را ورسی دو عائشہ گولی مشاور صاحبی واجہ لائی دی یہ والوری در لودا حقا چیرتا دا پا دی نا پوہی گم خو چاچی دا کار کڑے کی دیشی چی وہ سامم دلتا بھی دی هم داسی نه پاتې کیږي اندېښنه مه کوه چا چې دا کار کړی موږ حتما نور سره حسابي کوو ما ډارېږه عایشه ګل ترور دی یم راځه
جلی ډارا شوې زره له دې ځنه وګوره. آرام اوسه ګرانې، آرام اوسه مډاریګا. بازار ما وخت را ورسېدی اکیفا لکه چې جلی پیدا کړی دی. پرېږده یې ورپسې مه ګرځه، هر څنګه چې مشاور خو مردار شو نور څه مهم نه دي. وایم جلی زه ولیدلم ویلیدلم. څه خبره ده؟ هغه جلی له ډار نه یو میاشت خبرې نه شي کولی. زر کوه چې ځو. سمد گرانی آرام اوسا، هر څه تیریږي. مور او پلار ډېر خدای ته لاړل گرانی. مه ژاړه دا چې ته ژاړې، هغوی بیا ډېر خفه کېږي گرانی. هغوی مه خفه کوه، سمه ده؟ نشته، هیڅوک نشته، تښتېدلی دي. سړی نه وخته څه دې وویل؟ سمد دی کوی ګوری پیژنی. تیار دی بابا، دا وینې کله چې چاودنه وکړه په موټر کې به یوازې اشته رنګ پاتې شي. ګورئ، دا زموږ د ټولو لپاره وروستی فرصت دی. خو که دا به هم د دې موټر لاندې چاودنه ونه کړي نو موږ به خاتم شو، پوه شوئ؟ ته دا ماته راکړه. کاده ولې ها خلک هم داسې مخامخ نه ولو؟ دې کار ته څه اړتیا وه؟ داسې ښه کار کېږي زموږ مخه دا ده چې یو حیرانوونکی کار وشي. په دې ډول سره به ډېر خلک حیران شي، همدارنګه ډېر کسان به ووژل شي او ډاډمن کار به وشي. دومره کارونه زموږ لپاره بس نه کوي بې کتابه. کته به هم چاودنه وکړه د سولې خبرې خرابېږي، اوس پوه شوې؟ سمه ده بابا. مبی تغني د نندارې لپاره دي، چېرته چې اور بلېږي دوی پرې نور هم تیل شیندي بې کتابه. باکې کار وشه. څنګه یې نشئ پیدا کولی؟ هغه وړه نجلۍ چېرته تللی شي؟ نه پوهېږم آغلې شهناز، کېدای شي چې تښتېدلی وي. بلې، د مشاور له مرګ سره حالات څنګه دی؟ زه جلې لټوم، هغه باید پیدا کړم. که وړه همدا ستونزه پیدا کولی شي. ځانګړې ډلې خو دنده لاسته نظر راوړې؟ نه. عاکف او عایشه ګله راغلل، ټلیفون باید بند کړم. خیرت دی، تاسې دلته څه کوئ؟ مشاور ویلی و چې زه تاسو بیرته په دنده کې نیسم. کوم پرمختګ شوی؟ نه. کله چې هغه سیبو ته دا خبره کوله ته یې په څنګ کې نه وي. ما داسې څه نه دي اورېدلي. الله ډاډمنه یې؟ ګوره، زه اوس مهال دې خبرې پسې نشم ګرځېدلی. یو بل ډېر مهم کار لرم. د مشاور لور ورکه ده، زه باید هغه پیدا کړم. ژوندی د کمړه نه پوهېږم. خپل باندې پوښتنه کوي. څه وایې؟ کیدای شي چې چاته معلومه وي. یعنی څنګه؟
ته غواړې څه ووایې عایشه ګلې؟ یوه شیبه یوه شیبه یوه شیبه، تاسې دواړه پرون هلته لاړئ که نه؟ لکه چې هغه تاسې چېرته بېولې ده. عاکفه، زه خبر نه یم، کېدی شي عایشه ګلې ته معلومه وي. تاسې دواړه له ما سره لوبه کوئ؟ زر ووایه هغه چېرته ده. آرامه اوسه. د موټر کار خلاص شو بابا. ډېر ښه، څوک یې هغوی ته سپاري؟ ښکاره ده چې زه وکیل ته مې وویل چې زه ستا لپاره یو موټر تیاروم. ډېر ښه موټر، وکیل والا موټر سره په هوا کې والا دی. زر کوي ووځي چې ناوخته نشي. زر کوه هله نو چې زه صبر وکړه. د خدای په امان بابا. حالا تاسی هم لار شوی مهیره کنی خدا ماشوم بودا زوان مگوره طول ووش نی طول پسر ووله چه جوندی پادی نیشی زینو لار شوی. ماتاو گوری پوهی گئی کنو پوهی گئی د انسان غوندې ووایئ. نه پوهیږو. ګورئ، که تاسې پوهیږئ او ماته حال نه وایئ نو نیسمم. موږ نه پوهیږو. همدارنګه ته ولې دومره ورخطا یې؟ هغه د مشاور لور ده، زه باید هر څه ته پام ونیسم. په ځانګړي ډول د هغې ژوند ته اندېښمنه یم. موږ په څه نه پوهیږو. یوازې مو غوښتل چې پوه شو چې کله بیرته خپلې دندې ته راګرځو. سمه ده، زه ورپسې ګرځم. ښه ده، داسې چې دننه موږ وځو. زر کوه عایشه ګلې. په دوی کې کوم فساد شته؟ خو لیلا، زه وځم. تاسې د هغې نجلۍ لټولو ته دوام ورکوئ، زه لږ کار لرم، بیرته راځم. سمه ده آغلې شهناز. هغې د نجلۍ شانې ولی د عایشه ګلې، ته خو په رښتیا نه پوهېږې که نه؟ ښکاره ده چې پوهېږم. ښه نو ولې دې ونه ویل؟ په هغې باور نه لرم. الله الله، تا هم د شهناز شانې ولی ده؟ ها سمه ده، هغه چېرته ده؟ زما د پلار په ځای کې ده. هلته څه کوي؟ یو سم ځای به دې ورته پیدا کړی و. ستونزه نشته، هغه ځای ډاډمن دی. سمه ده، ته لاړه شه، زه هم د نورو ملګرو څنګ ته ځم. سمه ده. ښه نو راځه چې فکر کوي چې له مانۍ پټه کړې. درنو هېوادوالو، د عدالت پلي کولو لپاره خپلو حقوقو ته د رسېدلو لپاره بې کتاب ته رایه ورکړ. راکای خپله رایه بې کتاب ته ورکړ. کسان ووژنئ، هر ډول رضالت ترسره کړه. زه تاسو سره یم. څه څه وایې؟ هر ډول جنایات ترسره کړه. ظلم کول آسان دي. خپله رایه به کتاب ته ورکړ. دا څه وایې؟ توبه توبه. خپله رایه به کتاب ته ورکړ. نشد بابا، زه درته یو خبر لرم. د هغې نجلۍ ځای مې پیدا کړ. چېرته ده؟ عایشه ګلې پټه کړې ده. اوس دم چې غم یې وخورم. زه له تانه یوه هیله کوم. ووایه. ما ته یو څو کسان رالېږلی شي؟ درلېږم، درې کسان بس نه کوي. بس دي، ډېره مننه. چېرته یې درولېږه؟ زه هم تمه نه پوهېږم. ویې ویل چې زما د پلار په ځای کې ده. سمه ده، هغه ځای راته معلوم دی. دلته راشئ.
چې تاسو د خیم هلته لاړ شئ، شهناز به هلته تاسو ته پته مفي. پوه شوئ؟ پوه شوم بابا. ښه ده. څنګه دی؟ څه مو وکړل؟ هیڅ، لاړو له شهنا سره مو خبرې وکړې. په دې معنا چې دلته مو پټه کړې ده. هغه کسان څه وخت رارسېږي؟ که هغه مشر نومی کس نه وي، دا عایشه ګولۍ غمزه خوړلی شم. هغه جلۍ ولې درته نه ښکاري؟ ساعت ته وګوره، هغوی څه شول؟ هغه دې راغله. هغه دې راغله. ښایسته یې جوړ کړی. هو، ښایسته یې جوړ کړی وکیل صاحب. تاسې ولې ځنډ وکړ؟ دادی راغلو وکیل صاحب. موټر څنګه جوړ شوی؟ ښایسته جوړ شوی که نه؟ ډېر ښایسته، ډېر ښایسته، والله چې ښایسته جوړ شوی. زر کوه پورته شه، وزغلوه ګرانه. هله زر کوئ، هله زر کوئ، موټر ته پورته شئ. موږ اوس څه کوو؟ داسه معنا لري یو ځای ځان ته پیدا کوو، نندارۍ کوو، څه کوو؟ زه دې عمر ته رسېدلی یم، خو تا غوندې داسې کس مې نه دی لیدلی چې له چاودنه او پیښو نه خوند واخلي. ما په ماشومتوب کې څه نه دي کړې وروره، خپله پوهېږې. ځکه راځه چې ستا ماشومتوب وګورو. مخکې شه. سینا شادرا ولېګلې؟ هو اغل شهناز. سمدا اوس وګورئ، هلته وړاندې یوه کوډله ده، هلته دننه کېږو. تاسې وسلې لرئ که نه؟ هو لرو یې. زر کوئ چې ځو. عائشه ګلې، ولې دې ځنډ وکړ؟ موږ هم تا ته په تمه وو. ماشومه چیرته ده؟ کومه ماشومه؟ ما سره چالاکي مه کوه رزیلی. مشاور ته ووژې که نه؟ مشاور هڅه کوله چې تاسې بېرته په دنده کې ونیسي. د دې ټولو کارونو سزا به وګورې. پام کوه، پام کوه چې کوم حرکت به نه کې. د ماشومې ځای وښایا. هغه هم وژنې؟ دا پرېکړه مې تر اوسه نه ده کړې. درته مې وویل وایا. خپله رایه د عدالت پلي کولو لپاره وکیل صاحب ته ورکړ. کور ګلن وکړي. وکیل صاحب غواړي چې ستاسې ستونزې تر مشرانو ورسوي. یو ارامۍ لپاره کار کوي. تاسې ته خوشحاله ژوند برابروي. که غواړئ چې خوشحاله ژوند ولرئ، نو کمال پورا ته رایه ورکړئ. که غواړئ پرمختګ وکړئ، که غواړئ چې په سیمه کې ارامي راشي، نو وکیل صاحب ته رایه ورکړئ. وکیل صاحب، ودرېږئ، ودرېږئ،
ودرې گئی خیر دې ما ته غوښ شي وکیل صاحب خیر دې ما ته غوښ شي وکیل صاحب ما ته غوښ شي خیر دې ما ته غوښ شي چلی ونه شوې ټول موټر ودره دي زله دې نه لاړ شي وکیل صاحب سره خبرې کوم وکیل صاحب خیر دې ما ته غوښ شي زله لري لاشه زله وکیل صاحب سره خبرې کوم الله الله وکیل صاحب به شک دی وی جوان دی اوسه افری زله شو وروره خوش به کار ته پریږه کومه لاشه خبرې وکړي ځان ته وره چاو وکیل صاحب وګایم وګایم دا سدي څه کوي خدای باور وکړي چې زه وګایم وکیل صاحب وګایم وګایم په خدای باور وکړي چې زه وګایم دا څوک دی وکیل صاحب زه وګایم ډیر ښه فرصت دی ټول لا ټول شوی که ښه دانه شوی له دې فرصت نه باید ګټه واخیستل شي راشه ما ته وکړي خیر دی لکه صبر وکړه زه دې څنګه درځم بی شک دی بی شک دی د باندې وځي دواړه لورې مونږ خو چای څک ما ته چای مې یاده وا پاتېګا هغه چې هغه دلې هم دلته ده نو پیدا یې کا عائشہ ګلې غواړي چې لمړی دې پلار وژنم سمره پلار مې د دې خبرو په کیسه کې نه لري لور مې چې سوای خوای ملیوانه کوي